استخباراتی ادارو سبق د امریکا څرګر ادارې په انتخاباتو کې د روسیې مداخله بې ساري بولي خو ترامپ یې نه مني. په هلمند کې د امریکا سمندري ځواکونه امریکا هلمند کې 300 سمندري ځواکونه ځای پر ځای کوي. او د امریکا او ناټو پر اړیکو شک اروپا کې بحرانونو د اروپایي هیوادونو او امریکا اړیکې کوم لوري ته بیایي په دې اړه جزئیات له موږ سره تعقیب کړئ. السلام علیکم، ماخام په خیر. زه احمد شکیب دوست یم. روانه نیم ساعته پښتو خبری خپرونه آنلاین هم خبریږي. د امریکا د استخبارات ریپورت وایي چې پخپله د روسیې جمهور رئیس ولادیمیر پوتین د امریکا په انتخاباتو کې د ډونالډ ترامپ د بریا لپاره د انټرنټ له لارې د لاسوهنې امر کړی و. خو د امریکا منتخب جمهور رئیس ډونالډ ترامپ ټینګار کوي چې په بریالیتوب کې بهرني لاسونه نه و. منتخب ولسمشر ډونالډ ترامپ پر خپل دریز ټینګار کوي او د استخباراتو د رپورټ پایلې نه مني چې ګواکې روسیې په ټاکنو کې لاس وهلی دی. خدای ومنله چې امکان لري روسیه د امریکا دموکرات ګوند په شمول په ځینو سیستمونو کې لاس وهلی وي. ترامپ ټویټ وکړ او د دموکرات ګوند یې پړ وبللو چې د انټرنیټي هاکینګ په مخنیوي کې ناکامه شوی دی. تر دې وړاندې د امریکا د استخباراتو رئیس جیمز کلیپر سناتورانو ته وویل چې د روسیې لخوا د امریکا په انټرنیټي سیستم کې د لاسوهنې رپورټ چې خپور شي په دې کې به هیڅ شک پاتې نه وي چې مسکو د جمهور ریاست په ټاکنو کې د لاسوهنې هڅه وکړه. دا یو څو اړخیز کمپاین و. د انټرنیټ لاسوهنه یوه برخه وه، په کلاسیک ډول پروپاګاند، غلط معلومات خپرول او د درواغو خبرونه هم خپاره شول. د سنا د وسلوالو ځواکونو د کمیټې رئیس جان مکین د روسیې لخوا د انټرنیټ هاکینګ پر امریکا باندې د سایبري برید وبللو، خو وایي چې امریکا باید خپله دفاع کړې وای. موږ د دې مخنیوي پالیسي نه لرو او په همدې خاطر ستراتیژي نه لرو او په همدې خاطر د بریدونو د ځواب لپاره تګلاره نه لرو. په دواړو ګوندونو کې روسانو ته د سخت ځواب ورکولو فکر ورس په ورز غښتلی کیږي. شک نشته چې دا ځل روسانو دا کار وکړ، خو بل ځل یې چینایان او یا ایرانیان کولی شي نن دا کار له ډیموکراتانو سره وشو، او که مخه یې ونه نیسو بل ځل به له جمهوریت غوښتونکو سره کیدای شي وشي. سیاسیون او کارپوهان دواړه په دې نظر دي چې دغه موضوع باید سیاسي نسي او د متحده ایالاتو په توګه روسانو ته او په آینده کې بل چاته د دې ډول کار اجازه باید په تخنیکي ډول ورنکړل شي. ایوب خاورین، داشنا تلویزیون، واشنگتن. پر همدې موضوع تمکیږو. کارپوهان وایي یوازې د ګوتو په شمېر څو هیوادونه دا وړتیا لري چې پر انټرنیټ د نورو هیوادونو سیستمونه هک یا غلا کړي. روسانو د امریکا په انتخاباتو کې څه وکړل؟ پر دغه موضوع ایوب خاورین د سایبری امنیت څیړونکی بو وودز پوښتنه ده. څو ورځې بعد نوی ولسمشر واک ترلاسه کوي، خو په ټاکنو کې د روسیې د لاسوهنې موضوع ډیره توده ده. اصل کیسه څه شی ده؟ درې بنیادي مسلې دي. لومړی مسله د سیاسي ادارو لکه د دیموکرات ګوند د ایمیلونو سیستم ته ننوتل دي چې ممکن د جمهوریت غوښتونکو کمپیوټرونو ته هم ننوتلي وي. دویمه د معلوماتو خپرول لکه ویکی لیکس او ډي سي لیکس او آزادو ویبپاڼو ته. او درېمه خبره د درواغو خپرول دي چې د انتخاباتو په کمپین کې ډیر مهم نقش لوبوي. ډیر خلک په دې باور دي چې روسیې د دموکراتانو د ملي کمیټې سیستم ته ننوتې وه او ترلاسه کړي معلومات یې خپاره کړل. استخباراتي ادارې وایي چې روسانو غوښتل له دې لارې له ترامپ سره د انتخاباتو په ګټلو کې مرسته وکړي. آیا روسیه په سایبری تخنیک کې دومره پرمختللې ده چې د امریکا په څیر غښتلي سیستمونه هک یا غلا کړي؟ د دې موضوع تخنیکي اړخ لږ روښانه کړئ. روسیا په هغو څو هیوادونو کې شامل ده چې په سایبری تخنیک کې سیالي کوي. امریکا، روسیا، چین، ایران او یو څو نور هیوادونه دومره غښتلي دي چې د نورو سیستمونو ته ننوځي او معلومات وباسي. له تخنیکي پلوه چې ورته وګورو، په دې کار کې ډیر پرمختللی تخنیک نه دی کارېدلی، خو ډیر داسې نښې نښانې شته چې دا د روسانو کار و، یا اقلا
د روسیې په دولتي ملاتړ شوه ده. زه او نور شنون کې په دې باور یو چې یو او یا تر یوې ډېرې روسي ډلې د دیموکراتانو ملي کمیټې شبکې ته ننوتې وي. په سایبری غلا کې مهم شی د مخالف کس په هوډ پورې اړه لري چې یعنی هغه کس څومره د دې کار سرته رسولو مصمم دی. Adversaries intent, their will to do so. So with all those technical aspects, خود دې ټول استخباراتي رپورټونو برسیره د واشنگټن سیاسيون په یو نظر نه دي. منتخب ولسمشر ترامپ وايي پر روسیا باندې د تور لګولو د لپاره شواهد نشته. خو اوباما دا موضوع ډیره جدي نیولې ده. Yeah, well, you know, one thing that I'm really afraid of. زه هم لاندې خبرې خبر لرم چې د سایبر موضوع به سیاسي شي او واقعیت به ورک شي. زه فکر کوم دا یو اسانه موضوع نه ده. ډیر خلک تخنیکی معلومات نه لري. خو دې معنا دانه ده چې خلک باید پرې پوه نشي. د تخنیکی خلکو راپورونو ته باید اهمیت ورکړل شي. استخباراتي ادارې خپل تحقیقات کوي. فکر کوم د مشترک کمیسیون ریپورت باید ډیر ګټور وي. Would be very helpful. When we say Russia, does it mean the Russian government or کله چې موږ وایو دا کار روسیه کړی، آیا د روسیې حکومت کړی دا او که په روسیه کې کومې بلې ډلې او یا نور اشخاص کړی دي؟ Or President Putin. So the technical indicators are agnostic. They don't know. تخنیکی شواهد عمومي دي. دا نو معلومیږي چې کس څوک خو د روسیې ژبې کیبورډ کارول شوی دی. معنا دا چې هغه کس په روسیې ژبه پوهیدو. دا معلومه شوه ده چې د روسیې پر وخت د ورځې لخوا شوه. په دې معنی چې په روسیا کې شوه او یا د روسیې د وخت په مطابق شوه ده. همداسې نورو کمپیوټرونو ته د ژبې هغه قواعد کارول شوی دي چې د روسیې په پخوانیو عملیاتو کې کارول شوی دي. خو استخباراتي رپورټونه د نورو معلوماتو پر بنسټ وایي چې دا د روسیې د حکومت په مشرۍ شوه ده. سپینه ماڼۍ وایي چې دا کار د روسیې د حکومت او حتی په خپله د ولسمشر پوتین په امر شوه ده چې د امریکا انتخاباتي سیستم بې ثباته کړي او ډانلډ ترامپ واک ته ورسوي. And potentially to put Trump in power. So you mentioned the Cold War days. آیا فکر کوئ چې دا د سایبری یا د انټرنیټ د معلوماتي ټکنالوژي د جګړې پایل دی؟ Beginning of the cyber war. It's hard to understand or to know. دا یو ډیره سخته پوښتنه ده چې سایبری جګړه څه وي. سایبری جګړه تر اوسه یو منل شوی تعریف نه لري. زه نه پوهیږم چې سایبری جګړه به څه ډول وي. کېدای شي د سړې جګړې په څیر وي چې د انټرنیټ څخه د یو بل په ضد استفاده وشي. کېدای شي د دواړو ډولونو د جګړې یو ګډوله وي. یعنی هم به فزیکی جګړه وي او هم به د انټرنیټ په مرسته د دښمن د سیستمونو لمنځه وړل وي. څه فکر کوي چې روسانو ته به څه ډول ځواب مناسب وي؟ The White House has said that they have سپینې ماڼۍ ویلي دي چې له ټولو لارو به کار واخلي. ځینې به پټ وي، ځینې ښکاره، ځینې ډیپلوماتیک او ځینې نظامی او یا سایبری. زما اندېښنه دا ده چې دا موضوع باید اوږده نه شي. یعنی داسې جګړه پیل نه شي چې بیا په مقابل کې یو بل داسې اقدام وکړي چې خلکو ته ستونزې جوړې کړي. Where does the international community stand on this issue? په دې اړه د نړیوالو غبرګون څه دی؟ اروپایي اتحادیې، چین او نورو هیوادونو تر اوسه څه ویلي دي؟ What happened in Washington? Countries like Germany, which has an upcoming election, are very. هو جرمني چې څومره وروسته انتخابات کوي په دې اړه ډېر اندېښنه لري او هڅه کوي چې دغه ډول د هغوی په انتخاباتو کې څوک لاس وهنه ونه کړي. جرمنان متوجه دي چې دغه موضوع څنګه کیږي چې هغوی خپل انتخابات خوندي کړي. د همدې موضوع په دوام لې وی لنډې د میروسته په افغانستان کې د انټرنیټي بریدونو او امنیت په اړه د معلوماتي ټکنالوژي له کارپوز مریلي وفا سره خبرې کوو. لمک سره اوسئ. بیا هم خراغلاست د امریکا د جمهوریت ریاست پورستو انتخاباته کې د روسیې سایبری بریدونو او لاس وهنو د انټرنیټ د امنیت په اړه پوښتنې پیدا کړې دي. په افغانستان کې څومره د انټرنیټ امنیت ته پام شوی او په دغه ارتباط کوم ګواښونه موجود دي؟ په دې اړه مو د بحث لپاره د معلوماتي ټکنالوژۍ کارپو او د مخابراتو د وزارت د سایبری امنیت خوانی رئیس زمری علي وفا ته بلنه ورکړې ده. وفا صاحب، پروګرام ته ډېر ښه راغلاست. اول کې خدا راته وایي چې په افغانستان کې د انټرنیټ امنیت ته څومره پام شوی دی او آیا د کوم هیواد لخوا د انټرنیټي برید ګواښ موجود دی او که څنګه؟ مننه دوست صاحب تاسو بلنه څخه. د تاسو د پوښتنې په جواب کې به ووایم په افغانستان کې تر یو حد پورې کارونه سوي دي تر څو وکولای شو چې د افغانستان انټرنیټي حریم صدا یا سایبری حریم صدا د پوښښ لاندې او مسؤلیت پیدا کړي. خو بیا هم د کوم کارونه چې تر اوسه سوي دي دا بشپړ سوي نه دي، ځکه چې د حکومت لخوا نه داسې یو کلکه اراده، یو قوي اراده را مخکې سوې نه ده.
د افغانستان لپاره د انټرنیټي جرایمو د مبارزې په وړاندې قانون بشپړ شوی خو اوس دستي د وزارت عدلیه سره ده د هغه بخش هغه کوم بخش سره نافذه قوانین دي هغه د قانون جزا په فصل کې هم جای په جای شوی ده نورې د سه بازي پالیسیان هم لیکل سوی دي خدا په مجموع کې د سنوس ویلې سموک بخي خيو د دغه له خاص له قوانینو بهر له قوانینو له قوانینو بهر عملی د اگر کې څه شوی دي ما پختنه وکړه چې د سه کوم تهدید موجود ده د افغانستان په وړاندې او د افغانستان د حکومت تابعوي څه دي دغه سه تهدیدونو په مقابل کې تهدیدونه خو طبعاً تهدیدونه ستاسو د تنس ویلې په خوا هم موږ باندې بریدونه سوي دي ل ډیر مختلفو ملکونو بریدونه سوي دي اوس مهال د حکومت په کچه صرف یو ټیم له روسي د سایبر چټک خبرګون ټیم د تقریبا 15 نفر په کې کار کوي خو دا نسی کېدلای چې مکمل ټول و د حکومت ټول چارو ته دوی پام وسته پام دې ډول باید نور ټیمونه هم جوړ سي او په عین زمان کې حکومت وکولای سي باید د سیولار جوړ کې سي د خصوصي سکتور نه هم مرسته وغواړي ځکه چې د ټکنالوژي ورس په ورس تغییر خوري موږ په خوا څو وار شاید داسې حملات ولو سیاواره نه ده سوی بلکې په حکومتي و پاڼو باندې سوی دغه د محتویات اړول سوی دي او اوس مهال هم د بریدونه خو څلر وی ساته رواني تر یو حد پورې د مخنیوي لپاره باید څه وشي بریدونه خو دوام لري د شک پراته چې کنټرولول ډیر مشکل دي خو دغه بریدونه د مدیریت لپاره څه کول پکار دي د دې په دې حق لپاره یو قوي اراده د حکومت لخوانه سزادر له د ریاست جمهورینه یعنی باید دغه اجنډا را مخ کې سیدا یو په دویم قدم کې د څه کډرونه موږ دلته لرو د بای ټول د یو چتر لاندې راسي او د ملي اهدافو لپاره د کار لپاره مرتبط وي او په د سایبر د امنیت د ساتل لپاره باید یو خاصه بودیجه ولري دی په فاصله ډیره زیاته مننه د روسي پښتنې په توګه یو بل ډیره مهمه پښتنه زلرم چې آیا په افغانستان کې په انټرنیټ او ټلیفون د خلکو مکالمې خوندې دي کپلان درته غراته وایو بله و دا مکالمه سي د ټلیفون کې دي د سپخوا حمزه د وزارت مخابرات وزارت مامور ومه دا خوندې دي فقط په هغه صورت کې مکالمه ته غوږ نیول کېږي چې هغه ته سم سي د قضا له خوانه حکم راغلي غیر هغه نه ټول مکالمه محفوظ دي تاسو ته دغونه در کولای شئ د معلوماتي ټکنالوژي کارپو وفا صاحب ډېر زیاته مننه کوم ودان خوشاله اوسئ د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مرستیال توماس شانون وایي چې په امریکا کې د نوي حکومت لرا تک وروسته به هم د کابل او واشنگتن اړیکې پایدار وي شانون د امنیت په ټینګښت کې د افغان پوځیانو هڅې وستایلې د امریکا د ډیپلوماټیکي ماموریت د یو اوږدمهاله غړي په توګه افغانستان سره زموږ تعهدات د جنوري په شلمه پایتن رسیږي برعکس دا اړیکې بلا پراخه او ژوري شي د دغو اړیکو ستراتیژیک اهمیت موږ ټولو ته څرګند دی او هغه ستر فرصتونه او امکانات چې دلته شته کله چې موږ راتلونکي ته نظر واچوو په افغانستان کې زموږ ښکېلتیا به څرګنده کړي د امریکا د بهرنیو چارو مرستیال وزیر د رنګل افغان جمهور رئیس محمد اشرف غنی او اجرایي رئیس عبدالله سره هم پر سیاسي او امنیتي موضوعګانو خبرې کړې دي د متحد ایالاتونو پاوس خبر ورکړی چې په پسرلي کې به 300 سمندري ځواکونه هلمند ته واستوي د امریکا د سمندري ځواکونو په اعلامیه کې چې د جمعې په ورځ خبره شوې راغلي چې دغه عسکر به د قاطع ملاتړ د ماموریت په چوکاټ کې افغان پاوس ته روزنه او مشوره ورکړي شاوخوا یو میاشت وړاندې په افغانستان کې د ناټو د ځواکونو عمومي قمندان جنرال جان نیکلسن خبرداری ورکړی و چې طالبان هلمند کې فعال دي او د نشه یي توکو له کاروباریانو سره یې له نږدې کار شروع کړی د اجرایي رئیس مرستیال حاجی محمد محقق نن په یو خبري کانفرنس کې د بغلان د طالبارفک په سیمه کې د سکرو د کان د 8000 کارګرو وژل د هغو ډلو کار وباله چې د تکفیری ډلې بولي محقق وایي چې دغه ډلې هڅه کوي په افغانستان کې مذهبي او قومي شخړو ته لمن ووهي حدود 100 سازمان په نړۍ کې سل ترهګرې ډلې فعالیت کوي له دغو سلو شلې په افغانستان کې فعال دي له دغو شلو یو زیات شمېر تکفیری ډلې دي مثلا لکه داعش، لشکر جنگوی، لشکر طیبه او دا ډول د مرکزی آسیا ځینې خوځښتونه
محقق زیاته کړه چې د هغه په وینا د تکفیری ډلو شمیر دومره نه ده، خو دغه ډلې د ویرې د خپرولو لپاره کار کوي. او اوس هم ګرځو اروپا ته. په اروپا کې پرله پسې بحرانونو د اروپایي ټولنې د راتلونکي او د امریکا سره د اروپایي هیوادونو د اړیکو په اړه شکونه پیدا کړي دي. د امریکا غږ خبریالی یلا دا فرانچسکی د امریکا او اروپایي هیوادونو ترمنځ د اړیکو په اړه رپورټ برابر کړی چې پښتو شوې بڼه زما همکار وړاندې کوي. شریک ارزښتونه او ګډې منافع د متحده ایالاتو او اروپا ترمنځ د مشارکت اساس تشکیلوي. دواړه خواوې د نړۍ په بیلابیلو برخو کې ګډې ستونزې لري او د دیموکراسۍ، پرانیستو ټولنو، بشري حقونو او آزاد بازار پلویان. خو کارپوهان یادونه کوي چې اروپا لا یو طوفاني حالت نه تیریږي. د یونان د پورونو بحران، د مهاجرینو بې ساری بهیر، د امنیتي خطرونو زیاتوالی، د ښي لاسو غورځنګونو رامنځته کېدل او د برېټانیا لخوا د اروپایي ټولنې پرېښودل هغه مسایل دي چې اروپا یې لړزولې ده. شنونکي ویره لري چې دغه پېښې ښایي د اروپایي ټولنې یووالی له منځه یوسي. زه یې منم. په راتلونکو 50 کلونو کې به اروپا ته زیات مهاجرین ورشي او ډېرې تروریستي پېښې به پکې رامنځته شي. امریکا به په اروپا کې یو څه، خو روسیه به لا زیاته دخیله واوسي. نو د دواړو لورو تر منځ اړیکې به ثبات، رونق او ښه والی ونه لري. اروپا د متحده ایالاتو په مشرۍ او امنیت اتکا لري، خو له یوې نوې ادارې سره دغه ارتباط تر پوښتنو لاندې دی. د اروپا امنیت او اروپایي ټولنې ته د ناټو له لارې د امریکا ژمنې اوس لازم ثبات نه لري. په عین حال کې په 2014 کال کې د روسیې لخوا د کریمیا نیول په اروپا کې د قدرت سیاست بیا را ژوندی کړ. موږ سړې جګړې ته ستنېدل نه غواړو، خو د روسیې له غیر قانوني چلند سره به په هر ځای کې مقابله وکړو. شنونکی سټاوریډیس خبرداری ورکوي چې کرملن د اروپا په سیاست کې هم لاس وهي او د اروپایي ټولنې ضد قوتونو ملاتړ کوي. د جمهور رئیس پوتین لومړی ستراتیژیکي لومړیتوب د اروپا او امریکا ترمنځ دیوالي ماتول دي. خو د اروپا کړهونو د ناټو هدف بیا تقویه کړی دی. د اروپایي ټولنې غړو هیوادونو د کش، ډرون او جیټ الوتکو په شمول د هر څه د پیرلو اعلان کړی. دا د دې لپاره چې هیڅ روسي قومندان او ولسمشر دا فکر ونه کړي چې د ناټو پر خلاف په جګړه کې یې د بریالي کېدو امکان شته. ښایي 2018 کال د دواړو لوریو د هغه یووالي د راتلونکي په اړه د پرېکړې یو کال وي چې په نړۍ کې د لیبرال یا آزاد نظم پلوي کوي. تاج امین، داشنا تلویزیون، امریکا غږ. آشنا تلویزیون په یوټیوب کې ستاسو د خوښي پر وخت کغواړی زموږ خبرونه د دوهم ځل لپاره وګورئ. کغواړی د هغو پیښو نه خبر شي چې ستاسو له چاپیریال او ژوندانه سره مستقیمی اړیکې لري، نو په یوټیوب کې د آشنا تلویزیون پانی ته ورشي. د تازه او په زړه پورې معلوماتو او ستاسو ترمنځ واټن یوازې یو کلیک دی. اوس هم څولان خبرونه پایل امریکا څخه. د امریکا پولیسو ویلي دي چې د هغه مشهور بریدګر هویت معلوم کړی دی چې پرون یې د فلوریدا په ایالت کې پر خلکو ډزې وکړې. پولیسو ویلي دي چې وسله وال کس استینین سندیاګو نومیږي چې پرون یې د فلوریدا د فورټ لودردل په هوایي ډګر کې پر ډزو 15 کسان ووژل او 8 نور یې ټپیان کړل. شپږویشت کلن سنتیاګو د الاسکا ایالت اوسیدونکی دی. هغه په عراق کې د امریکا د ملي ګارد په چوکاټ کې پوځي دنده ترسره کوله، خو تیر کال د دندې نه په دې خاطر وشړل شو چې کار یې د رضایت وړ نه و. د مشکوک بریدګار ورور ویلي چې سنتیاګو رواني ناروغ و او تر درملنې لاندې دی. د اسلامي دولت نومې ډلې داعش له کلک مقاومت سره سره عراقي ځواکونو توانېدلي د موسل ښار د بیرته نیولو په عملیاتو کې ورو پرمختګ وکړي. سیمایزو رسنیو داسې انځورونه خپاره کړي چې ښایي پوځیان د الظهور او ورسیم عدن ښارګوټي کې ګزمه کوي. د متحد ایالتونو ملاتړ عراقي ځواکونه د اکتوبر میاشتې را په دې خوا د داعش نه د موسل د بیرته نیولو لپاره پراخ عملیات پیل کړي دي. او اوس هم راځو هند ته. د هند 200 کب نیونکي چې تازه د پاکستان له قید څخه آزاد شوي دي د واګه بندر له لارې هند ته ورسېدل. دا کسان یو کال مخکې هغه مهال ونیول شول چې په سمندر کې د پاکستان حدودو ته ننوتل. هندي کب نیونکي په داسې حال کې خوشی کیږي چې د اسلام آباد او نوې ډهلي ترمنځ اړیکې په سرحد کې د شخړو له امله خورا ترینګلې دي. په
امریکا کې ځینې ډلې پلان لري چې د امریکا د جمهور رئیس په توګه د ډونالډ ټرمپ د لوړې د مراسمو په جریان کې مظاهره وکړي. د واشنگتن پولیس بیا ډاډ ورکوي چې د اخلال مخه به نیسي او امنیت به ټینګ ساتي. د فعالانو په لسګونو ډلې پلان لري چې د جمهور رئیس په توګه د جمهوري غوښتونکي ډونالډ ټرمپ د لوړې په مراسمو کې چې ټاکل شوی د روانې میاشتې په شلمې نیټې باندې ترسره شي مظاهرې وکړي. خو د واشنگتن ښاروالي موریل بوسر وایي دې مراسمو ته چمتووالی لري. Of course in Washington DC هر څلور کال وروسته زمونږ حکومت تر خپل هدف ډیر کار کوي چې د قدرت سولیز انتقال په محل ټول خلک مسؤونه او خوندي وسی. پولیس تم لري چې د نوی جمهور رئیس د لوړې مراسمو ته به شاوخوا 900,000 خلک واشنگتن ته راشي. په مراسمو کې د امریکا د کانګرس نه تر سپینې ماڼۍ پورې رسم گذشت هم شامل دی چې شاوخوا سړکونو کې به په ډیر شمیر کې خلک ننداره وکړي. مظاهره د لوړې د مراسمو په جریان کې د مراسمو نه مخکې او وروسته پلان شوې دي. د دې ترڅنګ د ښځو تر ټولو پراخ مارش به هم په واشنگتن کې ترسره شي. د واشنگتن د ملي امنیت مشر کریس ګیلدارت وایي زموږ هدف تل دا دی چې یقیني کړو چې خلک راځي په سوله ییزه او قانوني توګه د خپل حقونو څرګندونه کوي. خو د دې ترڅنګ موږ باید مطمئن شو چې د ورځې په پای کې هر څوک خوندي خپلو کورونو ته لاړ شي. د نوي جمهور رئیس د لوړې د مراسمو په چمتووالي کې د موانعو ایښودل هم شامل دي چې د لاریو په واسطه د احتمالي بریدونو مخه ونیسي. تیره میاشت د جرمني په برلین ښار کې او د جولای په میاشت کې د فرانسې په نیس ښار کې د لاری په واسطه په لارویو باندې برید شوی و. برېښنا عمر خیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. په واشنگتن کې پاتې کیږو. د باراک اوباما د جمهور رئیس دویمه دوره د روانې جنوري میاشتې په شلمه پای ته رسیږي. د هغه د دوو دورو حکومت میراث څه دی؟ پام وکړئ په دې اړه زموږ د همکار ریپورت. د امریکا د لومړي تور پوستي جمهور رئیس د لوړې مراسم په هغو کسانو یوه دایمي اغیزه کړې ده چې دغه تاریخي پیښه یې په خپلو سترګو لیدلې ده. په هغو زده کوونکو کې آلیا مورګن او پیټریک اوینز شامل وو چې د 2009 کال د جنوري د شلمې د جمهوري ریاست پرانیستونکي مراسم یې د تلویزیوني شبکو له لارې لیدلي دي. زه پر ولسمشر باراک اوباما له حده زیاته ویاړم، ځکه چې هغه د شهرت هغه څوکو ته ورسېده چې موږ یې د رسېدو په اړه فکر هم نه کاوه. هغه له هغه څه نه زیات کړي چې په حقیقت کې ما د کولو فکر کاوه. ښاغلی اوباما له دوو دورونو وروسته د هغو اقلیتونو ترمنځ ډېر زیات محبوبیت لري چې په 2008 کال کې هغه ته رایه ورکړې وې. خو د ښاغلي اوباما دورې یو نژادي عکس العمل هم رامنځته کړ او هېواد لا پسې وویشل شو. دا یو تصادفي پیښه نه وه چې زموږ لومړني افریقایي اصل جمهوري ریاست د امریکا د خلکو د ځینو برخو ترمنځ نژادي نارضایتي راوپاروله. جمهور رئیس د جمهور غوښتونکو له سخت مخالفت سره سره یو شمېر اصلاحات رامنځته کړل. د مثال په ډول د اقلیتونو په میلیونونو کسانو د هغه له روغتیايي قانون نه ګټه پورته کړه. هغه په نژادي لحاظ توپیري ټاکنې وکړې چې په هغوی کې یوه تورپوستې لویه څارنواله او د سترې محکمې لپاره لومړی لاتینو اصله امریکایي شامله وه. هغه همداراز د نژادي مسایلو په اړه په چټک او کلک ډول خپل غبرګون څرګند کړ. د هغه د جمهوري ریاست په موده کې د پولیسو لخوا پر افریقایي امریکایانو د ډزو پر خلاف اعتراضونه زیات شول او د تور پوستو ژوند اهمیت لري په نامه غورځنګ پیل شو. د هاورد د پوهنتون استاد لورینزو موریس وایي دې ته اړتیا وه چې دغو ستونزو ته لارې چارې لټول شوی وای. په هغو نژادي مسایلو بحث کول چې موږ پوهېدلو چې په ټولنه کې موجود دي او موږ پام ورته نه کوو یو مثبت پرمختګ دی. سره له دې چې ښاغلي اوباما ونه کولی شول چې د مهاجرت په اړه هر اړخیز اصلاحات رامنځته کړي، خو هغه د سلګونو زرو مهاجرینو لپاره چې له خپلو کورنیو نه یې د بېلېدو خطر موجود و په امریکا کې د پاتې کېدو زمینه برابره کړه. هغه همداراز په 2014 کال کې د ځوانانو او اقلیتونو لپاره یو پروګرام پیل کړ. تاج امین، داشنا تلویزیون، امریکا غږ. لا 15 شو کلونو راهیسې د امریکا غږ د یو هدف لپاره هڅه کړې ده. د امریکا غږ منشور ته ژمنتیا له افغانستان او پاتې نړۍ څخه موثق خبرونه، د امریکا معرفي او هر اړخیز بحثونه، د لسګونو کالو په تجربې سره د نړۍ پیښې او هغه څه چې
تاسو ته مهم دی رپورت ورکوي هر ورځ له هر لارې د امریکا غږ آشنا موثق د اعتبار وړ او هر اړخیز. یو محافظتي کڅوړه ښایي د پاخه عمر لرونکو کسانو د ټپي کېدو په مخنیوي کې مرسته وکړي او ورسره د درملنې لګښت کم کړي. د امریکا غږ خبریال سټیف باراګانا په خپل راپور کې د محافظتي کڅوړې پر اهمیت او ګټو د متخصصینو نظر اخیستی دی. د ون فورس په نامه د هیپ هاپ د موسیقۍ دغه هنري ډله له مسیحیانو او مسلمانانو نه جوړه ده. ون فورس له تاوتریخوالي سره د مبارزې لپاره یو وسله ده. که موږ وغواړو چې خپل هیواد وژغورو نو باید موږ په خپل ځان کې بدلون راولو. د لیونل فوتوت په نامه یو زده کوونکي په بانګي ښار کې دغه ډله جوړه کړه چې د سندرو یو مطلعی ده. موږ سوله غواړو. د 2013 کال د سیلیکا یاغیانو له کودتا راهیسې په دې هیواد کې حالت عادي نه دی. د دغو زیاتره مسلمان یاغیانو پر خلاف ملیشي جوړې شوي او هیواد په خپلې منځنۍ شخړه بدل شوی. ما په خپلو سترګو د ماشومانو ډله ایزه وژنه ولیده. ما د ځوانو کسانو وژنه ولیده. خو دغه تاوتریخوالی باید پای ته ورسیږي، ځکه موږ سوله غواړو. ملي پخلاینه ډېره اسانه نه ښکاري، خو فوتوت وای هغه تیر کال دغه سندرغاړي د دې لپاره راغونډ کړل چې د یوې بیلګې په توګه وښیي دا کار ناممکن نه دی. هغوی له هر فرصت نه استفاده کوي چې خپل پیغام ورسوي. د مسلمانانو دغه سیمه د بحران یو مرکز و چې زیات تاوتریخوالی پکې رامنځته شو او زیاتره اوسیدونکي یې تیښتې ته اړ شول. دا سیمه اوس هم کړکېچنه ده. خلک ویره لري چې د ښار دې برخې ته راشي. هغوی همداراز ویره لري چې په دغه برخه کې کنسرتونه او محفلونه جوړ کړي. هنرمند محمد صالح وایي د دې وخت دی چې بې باوري پای ته ورسول شي. دا ځای د یو زندان په څیر دی. مسلمانان دلته ایسار دي، نو موږ دلته راغلو چې د سولې پیغام خپور کړو، څو مسلمانان آزاد واوسي او چیرته چې غواړي ولاړ شي. دغه کنسرت یو څه د عادي حالت د راتګ څرګندونه کوله. موږ له مسیحیانو سره د اوږدې مودې لپاره اوسېدلی یو. هغه څه چې روان دي عادي حالت نه څرګندوي، خو زه ډېر خوشحاله یم چې موږ ټول د دې موسیقۍ لپاره راغونډ شوي یو. دغه هنرمندان وایي چې دا کنسرت د هیلو د کاروان یوه برخه ده. تاج امین، داشنا تلویزیون، امریکا غږ. کاروان په نوې بڼه. کاروان مو د ټکنالوژۍ له وروستیو پرمختګونو خبروي. ټکنالوژي مو د هرې ورځې په تیریدو ژوند بدلوي. کاروان په نوې بڼې او محتوا سره هر جمعه د ماښام په شپږو بجو د آشنا تلویزیون څخه. کاروان هر جمعه خبري. په تلو تلو کې د نن لپاره مو خبرونه هم دومره. تر دې دمه مو له ملتیا منندویم. تر بیا.